Salamuna dostanu jor pahir. Nurlah akvalium, nurlah akval YouTube channel alarem da video stas sora shirikum. Dostanu num razu dar kikid de beginner class akhirani darsta. Che prabara ki da visualization aur rendering di. Dostanu lumrai razu da ga 3D ki chikam jorashti da munazam jdo. Torso mujbe akasi wa khlaw da idas munazam shakal sarra tarasi. O să razu dostanu kawalai su chi de rendering de para dalta ham param daga command bani click koko aga de rendering setting ra tar akhlase a ham daranga kawalai su dal tar asu document create image tar dalta kawalai su chara tar akhlase a ham daranga kachiri gwaro chi direct par aga pakhwani setting gunu bani akas wa akhlo kawalai su par camera bani click kolo sakha automat down sara ka sakhle par kam setting chi pakhani setting banje dei walaade razo dostan lumrai setting gor ta ko setting beda se daga kam wide aw height che di da aur ta ka wala se che pixel millimeter aur centimeter frasa so to ta ko aur us tarah jo dostan nor setting gon je dacă ce dor ta ar putea să o premă unde și că lor tor că îl chiri pe prim că era cear cea pe era chiri au hum dar îngărață mă setting ta setting chiri ta eu sen render by max on de iau băl basic render de iau băl hum sketch de sen render by max on ce de dostanu da șai pe hakiki daul sara și sângă ce pe hakikat că ujud lări de real și că ta nizde oale lări او همدارنګ بیسیک رندر چې دی هغه په خوانی شکلونو سره دی نظر دې ته کمزورې دی او دبل نو تقریبا د سکیچ په شکل سره راځي راځم لومړی سین رندر ته په سین رندر کې بیا رندر سیټینګز لرم کوالټي په باره کې دی چې کوالټي زور تان چې مطلب میډیم او شیډو ده شیډو یې زه نن کوم او هم دارنګل مردی لایټونه دی هغه کوم د خپل رنگ چې دی دلته دوستان یو بل شی دی چې وی افیکټ په باره کې دی کوم د تاثیرات چې دی که چیرې زه دته یوز وای وایټ موډل افیکټ ورته کلیک کړم دغه موډل مکمل ماته ساده سپین شکل سره جوړیږي یو عکس په دې کې اخلو او وروسته یو عکس دی چې کمار کې ایسته کوو بیا اخلو او همدارنګه انوایرنمنټ دی چې هغه اسمان شکلونه یې څه رقم ورته غواړې هغه کولی سو چې ورته وټاکو وخت ورته وټاکو چې پر څو بجې د عکس اخیستل کیږي راځو دوستانو کریټ ایمیج پر شروع کړو یو عکس مو په داسې شکل پر شروع کړئ او همدارنګه راځو برته دلته دغه یوز وایټ موډل افیکټ دین دې زده کړو بیا هم یو عکس په همداسې شکل سره پر شروع کړو او همدارنګه راځو دوستانو موږ تاسو به دغه کار ورته کړو تر څو عکسونه مو کمال شي دلته راځو دوستانو دغه کم د دې بیکګراوند چې دی هغه ته یو دا سیکشن دی موږ تاسو باید الیویشن راواخلو الیویشن راخلم الیویشن شاته دلته یو بیکګراوند عکس ورته ورکوم دغه عکس ورکول لپاره راځم دلته ډیزاین لا هم ډاکومنټ هم نه مور منیو ته راځم دلته ده پکچر کمانډ کلیک کوم دلته راځم اوپن ته اوپن کې دوستانو شاید تاسو دا کمپیوټر راوي کمپیوټر چې درته راوي دلته بیا تاسې راځي چیرې چې د ارکیکیټ فایل پروت دی هماغه ځای ته به ځي ګرافیس آف ارکیکیټ 22 ارکیکیټ لایبرری او بیکګراوند ایمیج بیا هم ټیکسچرونه دي فوټوز دي زه راځم دا فوټو ورته سلیکټوم او دا ځای ورته انتخابوم راځم دوستانو دا کونج باندې کلیک کوم تر څو ماته یو فوټو راسي فوټو چې رالی وروسته فوټو سلیکټوم او دلته راسته کلیک وهمه تر څو ماته نه راسته کلیک نه بلکې ځو ایډیټ ته ځو ایډیټ ته راځم د ریشیپ کمانډ په وسیله سره راځم د ریسایز کوم دغه چک مارک ورته آن کی چک مارک آن کی اوکی کی راځو دی ریسایز کوم
د می داسې په اندازه سره ښه شوی دغه بیک گراوند ورته ورکول سو. اوس راځم ځینې ابجکټ ورته راوړم. ابجکټ ورته راوړم اوس مثلا دلته راځم تری ورته ورکوم. دوستانو یو مشکل دلته بل پیدا کېږي، هغه په داسې شکل سره چې دلته موږ لایبرری نه لرو، ځکه زما دغه پیولین 01 پیولین فایل دی کوم چې ما ته استول چې ما ځینې سیټینګونه په کې شوي دي. څنګه کولای سو دا فایل واړو او بل ارکیکیټ فایل ته راځم؟ دی سیو کوم، دی سیو کوم پر ډیسک ټاپ زما سره سیو کیږي. دغه عکسونه به لا هم واخیستل سي، عکسونه به هم ری جوړ کړو. نور دې عکسو چیرې ریژو دی هم ډون سیو کوم. راځم دوستانو وزم د ارکیکیټ د څپې څخه راځم. دلته شارټ کټ کې یو بل ارکیکیټ را خلاصوم. کریټ نیو پروجیکټ ورته کلیک کوم او وروسته اوپن نیو ورته اوپن کوم. دوستان ارکیکیټ سفر تر اخلاص سوز غواړم. دلته په دغه صفحه کې هماغه ارکیکیټ کمپایل چې زموږ سره و هماغه ورته راوړم. راځم فایل مینیو ته، دلته مرچ کمانډ څخه استفاده کوم. راځم کمپایل چې ما مخکې سیو کړی و زما سره په دغه نامه سره و اوپن کوم. دلته به آل سټوریز ورته کلیک کړئ. مرچ بیا هم راځو هایډ ستوري سټرکچر آف هاست پروجیکټ. دلته به دی ورته اوریجینال ماډل کلیک کړي. اوکې کوم. دلته ځینې لایبرریانې دی مس کوي، هغه مشکل نشته. دی به اوریجینال لوکیشن زوم پیسټ ایلیمنټ پیسټ کوي او دی به ایسته کړي. اوکې کنټینیو. دوستانو دغه زموږ او ستاسو پروژه وه کوم چې هلته موږ جوړه کړې وه. دلته راځم الیویشنونو ته. اوس بیا هم د سره څخه هماغه پکچر ورته ورکوم. پکچر ورته انتخابوم، پکچر ورکوم، دا نوډ ورته کلیک کوم. راځم پکچر سلیکټوم، ایډیټ ته ځم، ریشیپ او بیا هم ریسایز. دا چک مارک وایي چې ورته وال سوی. اوکې دوستانو د هغه بیک ګراوند سویچ ورته ورمکوي. راځم ځینې ابجکټ ورته راوړم. مثلا زه دلته ورکوم چې تری راخلم. همدا تری سلیکټ کوم. دلته راځم today ورته انتخابوم. البته today او وروسته فوګي او دی هم سایډ ویو. سایډ ویو ورته سلیکټوم. اوکې کوم. راځم دوستانو په دغه ځای کې یو درخته زه ایږدم. دا درخته که چیرې وګورو در تعمیر دې خواته ده. څنګه کولای سو چې در تعمیر یې خواته واړو؟ راځم سلیکټوم. دلته دی وایي چې واړو سینډ بیکوارډ. یو ځل یې کلیک کوو، یو ځل بیا هم کلیک کوو. سینډ بیکوارډ. اوس دا درخته تر هغه سټرکچر اخواته واوښتل. راځم یو دانه کاپي دین اخلم. کنټرول ډي کمانډ وهمه او وروسته بیا هم دلته یو کلیک کوم. راځم دا شیپ ورته اړوم بل شیپ ته. دلته به یو بل شیپ ورته پیدا کوم. دا شیپ ورته ورکوم. اوکې کوم. سایز یې څه ورته غټوم. سایز مې په یوه اندازه ورته غټ کړي او هایټ ورته ورکوم. بیا هم ابجکټ ته راځم.
sinteze fiul felor cum. Fiul felul mater achlas ki albete tudira achlam. Tudi. Am dar achlam. Alte pada sa hakirdam. Kechiri ala adjustment e vete surte kawi. Bia ham dalte gori rautel jipshe mal mi zieda si da tasi kawalai si ce da disfle sin pe quart voice lasara bia ham orta klipki kawalai si ce shata ular se al amalta o darije bia ham razam dalte bike bia bia isi vai si elvi Baiskal. Am da baiskal rahlam. Da sa haki ortajdam. Dostana da moža ta si je ilivesen ortajolki. Ilivesen majolki da bi akavale sučpe debtu moaru. Us razu dostana aksunata. Aksuna či mahki ma gartuvel. Amaga aksun ortajolu. Axonul orta joru inshallah setting gen or sedi dei white model orta click om av dei ham orta leja oma turso akas nu kei zero akhle razum click om dostano da ce ma da tot mal white model pe shakal saradi am da shakal rali Os că ce bia 3D terasam, da check mark din lista cam, bia hama ca spăr și rocam. Dostanul da ha ca sta suvini ce a ca s-o axtel s-o au pa ha chichișa ca să rădi. Dălte că ce rmâș te siu goru dier hup mal mirit, ză că ce cu ele ce mai zea torta ca mă crede, ce mal da a ca s-nu chișer o axtel s-i. Kvalitě, za kde je rakamada, ostal te dresava di, da možo ta su kavala isu či, dresava je rakša ta terina daraja da kavala isu či, ter pinza zara je usulu šel pari mula arsu. No, za kde je akas nuki hup, akas rali. A ubal, dostanu razu, je ubal še, či možo ta su je vaju, aga razu 3D dokument ta, 3D dokument. Da, că ceri să click pe com carnăchi. Razăm la asta click pe com new 3D document.com. Mi s-a zis un motor com, hack falfa na masara, au de crash com. 3D document de gede para care ești tot somul jevan da 10 pe bălzai că mă nu s-a cavalei ceagă nu s-a nu s-a cavalei sudul te urtăvar cu au pe șecăl chirată mă alumise. Razăm zin ni dimension un autor com. Double click legom. Am de andaza da. Rang te kechi ru guru rangi dier kham di. Razăm rangi urta change com. Sur rang urta select com. Am de rangi zin in uri andaze. Am da andaze urte oricum. Ahum de rângă de hoata ham. Dostanu rângună băi urte cinci cu. Rângună băi urte cinci cu torso să mă alumse. Delta ham eu andaze urte oricum. بیا هم رنجم رنگی ارتا چینج کام دوستانو دا حق اندازه شکم چی نورو زیونه که مشتسته لشت مشکلی نو دلتا کولای سو چی پتری دی شکل که پاسانه دول سر ووینو یاو بل دوستانو تری دی شکلو ندی
چې مثلا دغه جوړښت چې دی دا په خپل ځان کې 3D جوړښتونه لري. دلته 3D سټایلونه موږ لرو. اوس مثلا بیسیک د زاړو په داسې شکل سره رالی، او همدارنګه بل شیپ ته زاړو داسې ډیزاین ته واوښتی. دا هغه د 3D ډیزاینونه دي کوم چې موږ او تاسو ورته اړولی شو. دوستانو، بیګینر کلاس پر همدې ځای پای ته ورسېدی. راتلونکی کلاس مو کانسپچوال کلاس دی. انشاءالله سبا د خیره به هماغه شروع کړو. ستاسو څخه هیله کوو دوستانو چې دا چینل سبسکرایب، ویډیو لایک او شیر کړئ ترڅو نور ملګري هم استفاده ځینې وکړي. او ستاسو هر سبسکرایب زموږ دپاره یو قوت دی. موږ د نورو ویډیوګانو دپاره لا دلاسایي پیدا کوو. نو ستاسو څخه هیله کوو چې چینل سبسکرایب کړئ. شو اخوال ریال هم مل سه مخته مو شه.